داس رمار دي مارخه رمار را وخت يا بورا خاطر راك مار انا كم مكي خراب كي او ديو بو شرطه كي جوري برا رورا ما استوصل هذا يعني ويدا اكثر موجودي ما الحمد لله كل لم فرت را ورسيدو دا تايم هوتل كي موجوديو د دې زیږی نایټ ویو چې کوم دی به تاسو سره شریکوم نو ګډ بین تنگ دی دې زیږی سټریټس او زونا ټورست راغلی هغه به تاسو سره سړی نه نو ما سره اوسه او دا ویلاګ موږ سره شریک کړو ملیشا بو ګډ بین تنگ موجود یم او دا ګورای دا د دې بیس سټریټس چې کوم دی کوم د چې ټورست راغلی دی دا دنیا د هرې برخنه او وخت می چې تاسو سره دا ویلاک چې کوم دی هغه ته هم دغه ما ګوره د سره مار دی مارخه دا مار را وخت یې پورا دا خطرناک مار نه کوم مکه خراب کی او دیو کو شرط کې جوړې بر اورورا الله دا ګوره دا الله سبحان الله دا ګوره چې له خبره کې جوړې دی الله دې هر کې ونی چې دا تو روانې به روانې دي ما سره په اړه ما خدا کار نه دا کې غړ بالو دی ها بالو شي پکې موجود دی دا ګوره دا خپا شور کې ده دا خوشاله خلک تیر وره دا به پنکی تیر وره ګرمي لري کی او دا په دې ګوره ها دا هر ځای نه خلک راغلي دي او دا په دې ګوري خلک ولاړ له مخلوق ولاړ له تراس زبرا کاسي کوم دی کلوز دي او دا تا ګوره دا به ګوره دا چې نه ګوري دي ځان سیلفي کوي ها خوشاله خلک تیر وره دا په کې پراریل لوان دی ریلو دا ملیشا خپل رنگونه عکسونه او دغه طرف ته روډ اکرا زبرا کراس کوم دی هغه موږ دي او بس چې موږ لپاره دا روډ په اوکراینو خپل به وځو او دغه خپل خوندونه رنگونه خپل عکسونه دا به سره کما زما ملګری صدا او رضوان چې کوم دی هغه خپل سور کړي هغه موج کړي اغلی دي دا ګوره ها زما اشاره چې کوم دا بلو سر بلو دا چې کله شنه شي شنه بیا و بیا وړو او دا غته خلک راغون شوی دی چې تاسو کو تکان وي کس چل کوي او را مایلس روان دی موږ ته پښتو کې مایلس وایو کنه موږ به بیٹکو نه کیتو دی رورا روډ په پاکي او دلته ګوره ها خوشاله خلک دی دا ګوره دا مکه روان ولاړی دی او چې دا به وو دا او چې دا به وو دا دی او دا چې دا به لاندې پکې آشا په مال دی تر په دا چینا وړه وړه دا ګوره سټم چې کوم یا ډېر زبردست دی مازیرت وړم دا ټول نو به اخر کې به خنه وړم نو مقصد دا چې صرف دا تاسو ته رنگ نه دا خپل عکسونه دا خپل رنگونه دا درته وایم او هر کیسه دا مقصد دی بس سینا پستا سپیشل کولا شور په ګډيري او ما زیات واړه ما ډیسټربنس به وي دا غلط دی بل بالو دی ها دا بالو په خپل ګډي ګرو راخه په سور کې دی دی خوشاله دی دا خرګوش دی خرګوش دا ګورا دا سوان چې کوم دی هغه کولا شو خپل دا ګورا ها خلک رامن دی او خیا خلکو کولا شو دا واست خلکو د پاره مونږ هم زګنا زګه چې دلته بیا دار ابریک نالی مزمنگا اٹھان دے چھے منگا وارو او وا اس طرح سنا بلچہ سنا موڑا ما زکا چھے دے دو او نورو اوپی گی او بس دا میں دخوت تکل گورا دا اب اگر اکم فرگوش دے دا تب اوکے دان دے کچکول ما چھولے ہا دا ڈیجیٹل کچکول لی دا گورا نازم بھائی گو پاکستانی ملنگان او کچکولی یہ دوا چھو چھے برکتی چھے چې دی وو تاسو وي حال دا بغیر اورا مزي خرڅيږي ها پیر بابا جمعات کې چې هغه کم پنجکی منجکی هغه سیستم دی دا وګوره ها هغه خلک دی بیا دا خو مشي وي دي هغه په سور کې دا خلک دا وګوره دا